السلام علیکم. نن به په ګوګل فلو کې تاسو په یو کلیک باندې سل ایمیجز جوړوي. لیټس ډایو انټو د ویډیو. خان سرنګ چې تاسو په انټرو کې وکتل چې موږ لبا په بل کې ایمیجز جوړول غواړي په فلو کې ګوګل فلو کې به موږ ایمیجز په بل کې جوړو، یعنی 100 ایمیجز به موږ په یو کلیک سره جوړو. د دې لپاره ریکوایرمنټس څه دي؟ نو فرست اف اول دا چې به موږ جوړو دا په فلو باندې جوړو. فلو درته زه سرچ کوم ګوګل فلو. دا چې فلو سرچ کینه په خپل باورنی ویب سټ راوالي. دا ویب سټ په موږ استعمالو. ٹھیک شو. ها دا ویب سټ موږ استعمالو غوړي د لپاره د یو ایکسټنشن ضرورت دی. ایکسټنشن چې کوم دی کروم ویب سٹور به سرچ کې کروم ویب سٹور دا به سرچ کې ورکې صحیح ده. کروم ویب سٹور تاسو په سرچ کې ورکو بیا به د تراشه دی لینک ته او په دې کې ځکه به سرچ ورکې وی ای او اټومیشن. دا یو لینک چې کوم دی کوم سرچ دا بالو غونته دی. دا به زوم ان کم په ایډیټینګ کې نو دی باندې به کلیک کړئ. ٹھیک ده. نیکسٹ دا زما سره په کروم کې اډ دی ریموو فرام کروم دلته کې ما سره راځي تاسو به ځان سره اډ کړئ. اس سمپل از دیٹ. ها دا چې تاسو اډ کو نو د دې سیټینګز ته رستو راځو. اول موږ خپل سټوري کریټ کو چې سټوري کې به موږ زموږ سره به سټوري سي. نو د سټوري لپاره دا ماستر پرامپټ چې کوم دی کوم چې زما سره دلته کې دی دا به تاسو سره شیر کما. د دې نه مخکې موږ دوه ویډیوز جوړ کړي دي پای کې موږ بل ماستر پرامپټ شیر کړو پای کې لکه مسلې وي هغه پرې دی او دا پرامپټ ځان سره والي ان شاء الله تاسو به هیڅ قسمه مسله نه وي. ما کنټرول وی و دا سټوري لپاره اوس زه پرامپټ جنریټ کوم چې دې ما ته نیکسټ راکی بیا ګورو. wait for that. Below is the Pashtun cultural moral story designed for a 15-minute 3D cartoon animation that contains character introduction followed by it. اوس دی موږ له یو سټوري راکړه. موږ ورته چې موږ له یو سټوري راکړه دا سټوري دی موږ له راکړه. زه به په دې پرامپټ کې کسټمایزیشن وکم. نور به سټوري چې کوم دا موږ له بعد بیا په زموږ په خوښه راکړي. موږ به یو ټایټل ورکو هغه باندې به راکړي. په دې کې موږ ټایټل نه دی ورکړی ډایرکټ موږ سټوري راکړه. چې دا سټوري راکړه نیکسټ کار زما چې کوم دی هغه د دې سینز لپاره کریکټر پرامپټس جنریټ کول غواړي. کریکټر شیټ مطلب تاسو به وینئ چې کریکټر شیټ څه ته وي. نیکسټ په ویډیو کې به تاسو له مخې راشي. اوس دې چې کوم دی موږ له 90 سینز په یو کلیک کې جوړي. 90 سینز چې کوم دی زموږ سره کریټ شو. اوس په موږ کریکټر ورک شیټ جوړو. مطلب کریکټر چې زموږ په سټوري کې کم لګي د هغې لپاره به موږ نیکسټ خپل سټیپ کو. نو د دې لپاره بیا د سیکنډ نمبر پرامپټ چې کوم دی تاسو دلته کې لیدلی شئ. ما پسې لیکلي دي پرامپټ نمبر 2 کریکټرز شیټ جنریټ کریکټر شیټ. نو په دې به تاسو کلیک وکړئ. په دې پرامپټ دا به داسې کار وکړئ کنه چې دا دې ځای نه اول د 2 پیراګراف دی دا به داسې کاپي کې کاپي مو کو سمپل کاپي کې او راشي اخ کې سټوري کې سیم چې په کوم ځای کې تاسو خپل د سټوري لپاره پرامپټ ورکړئ دا غي د لاندې به پیسټ کړئ. کنټرول وی. ٹھیک شو. دا ما د دې لاندې پیسټ کو. اوس په نیکسټ مال زما د سټوري ټوټل کریکټر شیټ راکی او نه دا ټول لاله. په دې کې به زه صرف سمپل دته لګوم چې موږ بیا په یو کلیک کې جوړ کو ځکه چې دا د یو کلیک لپاره موضوع نه دي. زه ورته وایم ویټ فور دیټ. زما د سټیپ ته غوږ کېږده چې دا زه څنګه ورکوم. ټیک ده چې دا کله کمپلیټ شي. ما سره نن نت لږ کمزوري دی لږ په کلار جوړېږي. نور دا په یو کلیک باندې ډایرکټ جوړېږي. ودن سیکنډز دا جوړېږي. څومره چې ستاسو هم انټرنیټ سټیبل وي نو دومره به ستاسو کار اسان وي ځکه چې د اټومیشن کار دی نو ډېر په انټرنیټ څومره ښه نو دوره زر کېږي. نیکسټ په زه راشم وختي چې ما تاسو کوم سټیپ خو فلو والا فلو به زه کولا کوم کریټ وذ فلو به ووم او نیو پروجیکټ په واله مې ځان سره ګورئ زما سټیپس ته چې زه څنګه سټیپس کوم. نیو پروجیکټ باندې به کلیک کو او دا ویو اټومیشن چې کوم ایکسټنشن و هغه به ځان سره آن کو. ټیک شو. دلته به راشئ د ایکسټنشن ته او دا به داسې آن کړئ. صحیح ده. تاسو به هم داسې کړئ. په دې کې اوس سیټینګ دی. نو سیټینګ زه ستاسو په مخکې لږ کوم چې کله تاسو کریکټر ورکشیټ جوړوئ نو په هغې کې داسې کار کوئ ټیکسټ ټو ویډیو به سلیکټ کوئ. ټیک ده. لاندې دا پرامپټ به کنکرنټ پرامپټ به په یو باندې پرېږدئ 1 پرامپټ او دا چې کوم دی آوټپوټ پر پرامپټ دا به 1 پرېږدئ. دا ما الریډي سیټینګ کړی دی. نور به دغه به سیم پاتې شي. او نیکسټ چې کوم دی سیټینګ دلته کې دا به هم چینج کړئ. ټیکسټ ټو ایمیج به یې کړئ. ټیکسټ ټو ایمیج او نینو بنانا 2 په خپل ځای صحیح دی.
یوټیوب سایل لپاره کو جوړوي جدا صحیح دی او کنه دا شارټ لپاره جوړوي دا بل صحیح دی نیو ایمیج او دا چې کوم دی ریټرایز دا په دغه خپل ځای صحیح دی ریټرایز مطلب دلته کې تاسو سره 5 اور 6 سي تاسو به کم کې 3 ته کې صحیح ده دا ما الریډي کړل دا ستاسو دې نه کمیږي خیال مې پلس امین سره کمیږي نو ډاونلوډ 2 کې نور به دا سیټینګ به داسې ساتي آټو ډاونلوډ کوالټي دا به نو ډاونلوډ کې آټو ډاونلوډ کوالټي ایمیج دا به 2 کې ته سلیکټ کې او دا به انګلیش لینګویج پرې دی او دلته کې به ځان یو فولډر هم سلیکټ کول شي زه فلحال دا فولډر په دغه ځای پرېږدم ټیک ده ها زه به راشم سوري بدلوي وته چې بیا موږ صفا کاري صحیح ده دې لپاره به چې کار وکړو چې نیو په ډیسکټاپ باندې به زه یو فولډر جوړ کړم نیو فولډر په ډیسکټاپ باندې ټیک ده د نیو فولډر 2 په نوم باندې ما دا فولډر جوړ کړو او سلیکټ فولډر به ته ووم صحیح ده دلته کې تاسو کتلی شئ چې فولډر چینج شو ها اوس په ما دا ځان سره کاپي کړی دي دا به راوړم او په دې ایکسټنشن کې به پیسټ کړو نو اوس دا به کوم ځای کې پیسټ کړو دا کوم پرامپټ چې موږ کاپي کړی نو دا په دې ځای کې سمپل پیسټ کې صحیح ده دا کوم چې له ټیکسټ ټو ایمیج نه د لاندې دا پرامپټ دا سیکشن نه په دې ځای کې به پیسټ کې کنټرول وي تاسو چې دا وواو سوري په دې پرامپټ کې لږه مسله ده داسې کار کو که نه چې دا به زه بیا کسټمایز کړم کنټرول ای یو تیرالو چې یو جوړ کړو صحیح ده ځکه چې په دې کې به بیا ټایم ویسټ کېږي زموږ نه نن په دې پرامپټ کې لږه مسله ده دا به زه وباسم دا نو ایشو اټال دا به په یو کلیک کې وځي دا به مسله نه ده دا به صفا درکړم صحیح ده اوس په دلته کې زه یو کریکټر رالم او هلته به پیسټ کوم ما د دې جنجټ نه تاسو خلاصولی خو ویډیو بیا اوږدېږي زه به پکې دا سټپ د دې نه داسې وکړم صحیح ده کاپي او ناویګیټ ان فلو دا به دا فلحال لږ بند کړو کریټ وذ فلو په دې ځای کې بیا پیسټ کړو صحیح ده کنټرول وي او زمونږ کریکټر ورشیټ په اولنۍ تیارېدو باندې شروع شي دا به ته زه ټو کومه چې زما سره دوه راځي صحیح ده واپس به بیا کلیک کړم کنټرول وي او دا به دوه کړو صحیح ده نیکسټ چې کوم دی زما بل کریکټر چې کوم دی هغه به راوچت کړو دې ځای نه کاپي کړو سوري د دې نه به کاپي کړو د دې ټایټل نه دې ځای نه تر دې ځای پورې دې ځای پورې به راغلی ټیک ده خپل دغه به کاپي کې ایګزیکټ صحیح شو دا به راوړو پیسټ په ګوګل کې سوري په ګوګل فلو کې نیکسټ کریکټر یو ورکشیټ جوړ شو خیال خو دې زمونږ اولنی کریکټر چې کوم دی هغه جوړ شوی دی زموږ په سټوري کې چې کوم کریکټر دی زمری د زمری په نوم باندې کریکټر دی هغه جوړ شو صحیح ده نیکسټ چې کوم دی اوکې راوړه دلته پیسټ کا کنټرول وی اور خاطر دې پورې چې زموږ کریکټر ورکشیټ جوړیږي زه په خپل پرامپټ کې لږ کسټمایزیشن کوم پای کې لږه مسله ده ټیک ده هغه به دې زه وباسم تر هغې پورې تاسو ویټ وکړئ نو زموږ کریکټر تقریبا ټول تیار شو صحیح ده دا به ډاونلوډ کوم مینولي سټیپ فور دیټ زه دا یو ډاونلوډ کوم اساس به مخکې صحیح ده خو تاسو ته بیا څه مسلې که نه څه مسله به نه ټوکې کې سوري ټوکې ستاسو یو پرامپټ چېرته په یو ځل باندې دغه نشي سم را نشي نو بیا داسې هم کول شي صحیح ده دا بل شو اور دا بل شو دې دریو ته لږ ویټ کړو چې مطلب دا ډاونلوډ شي اکثر بیا مس کېږي که نه اوکې دا ډاونلوډ کېږي ځه نه ها کریکټ اوکې نیکسټ ډاونلوډ څلور کریکټر ما ډاونلوډ کړلی دا بیا موږ دلته پیسټ کړو صحیح ده مطلب دلته بیا ورکړو او زموږ سټوري به په یو کلیک کې جوړېږي دا نیکسټ چې کوم دی دا یو به کاپي کړو کاپي اور نیکسټ چې کوم دی دا یو صحیح ده دا ټول ما ځان سره نوټ کړو اوس به یې دلته کې 1 by 1 اپلوډ کوم غوږ چې راته دا ډاونلوډ کېږي تر هغې پورې موږ زموږ څه کریکټر چې جوړ شوي دي هغه به ته اپلوډ کړو ډیسکټاپ ته به راشئ خپل زوړ فولډر ته نیو فولډر 2 ته نیو فولډر 2 ته رالو موږ او په دې ځای کې زموږ ټوټل ورکشیټ راغلی دی دا ډاونلوډ دا ټول به ډاونلوډ کړو هلته اوپن وکړو وایي دا به ټول هلته راشي صحیح ده اوس په دې کې آی تھنک چې یو کریکټر زموږ نه پاتې شو یوه دوه درې څلور پنځه په دې کې دا مین چې کوم دی دا راته ښکارېږي چې پاتې دی دا یو دی اوس چې کوم ډاونلوډ شو دا به اپلوډ کړو
دا کریکټر آی تھینک سو دا یو دی پاتې شوی دی ها واپس بیا په هغې دغه کلیک کو اپلوډ ډریګ اینډ ډراپ باندې هم کېږي دغلته هم پته نه لګي چې ولې مخکې مونږ کاوه نه کېده ها دا دلته کې ما ټوټل ورکشیټ جوړ کو اوس په تاسو د خپل کریکټر په لحاظ سره خپل سټوري جوړوي ګوره 1 2 3 4 5 6 6 کریکټرز دي نو دلته کې به تاسو څه کوئ میکسیمم ایمیجز انپوټ پر فرانټ نو په دې ځای کې به تاسو 6 سلیکټ کړئ 6 کریکټر دي زموږ سره نو موږ به 6 کریکټر واخه فرانټ دلته پیسټ کو وخت چې موږ کوم کاپی کړو فرانټ مو پیسټ کو ٹھیک شو as simple as that total 6 والا کریکټر دی راوچت کړی دي زموږ په سټوري کې چې کوم 6 کریکټرز دي نو چې به کوم ځای کې زموږ د کوم کریکټر ضرورت وي نو هغه به دې په خپل باندې ډیټیکټ کړي اوس په پیران کلیک کو صحیح ده چرن په تاسو څنګه کلیک کې تاسو پروسیجر به شروع شي ها اوس ګوره ها زموږ بیا سټوري چې کوم پرامپټس دي ایمیجز دي او په یو کلیک کې جوړیږي اوس په تاسو ناستا کوي ځنه خالي لیکس وته کینه تر کومه چې پرې تاسو اولنی سټپ نه کمپلیټ شوی نو زه ستاسو په مخ کې دا تاسو ته لږ غونډې شو کوم چې دا ریزلټ څنګه راځي د هغې نه وروسته زه بیا ریکارډینګ آف کوم او په لاست کې به زه تاسو ټوټل ریزلټ وښیم چې ستاسو ویډیو نه اوږدېږي ټیک ده مطلب زه کریکټر چې کوم ټوټل دی هغه دوباره یو ځل بیا دې جوړي د دې په ریورټ کو چې په کوم سین کې زموږ سره کوم کریکټر پکاري که نه په اولني سین کې چې زموږ ته 3 کریکټر پکار دي نو هغه 3 واړه دي دوباره جوړ کی که څلور پکار دي څلور واړه دوباره جوړ کی او بیا خپل پرامپټ شروع کی دا چې تاسو په ذهن کې کنه دا په دې ځکه دې ځان موږ ورته ناسته کو صرف تماشا به کو چې دا دې شي کی صحیح ده خانما دوباره سکرین ریکارډینګ آن کو اوس په تاسو سټپ وینئ چې دا څنګه چل کیږي ګوره وته ها نیکسٹ یہ خیال مې گرین شو اوس دا شروع شو بلو شو دا چې لږ سات پس کمپلیټ شي دا به ټوټل گرین شي نو زمونږ ټوټل سټپس په داسې کېږي دې ته به غټ خیال کوئ ښه اصلا چې تاسو سټاپ کوئ تاسو وایئ چې مطلب دا زیړه آیکن دی او دا چورلې را چورلې دې ته به غټ خیال کوئ ښه اصلا چې تاسو سټاپ کوئ دا به دې خپل پروسیسینګ کې نو هغې کې لږ ټایم لري چې کرکټر څومره ډېر وي د هغې په حساب سره دومره ډېر ټایم لري که نه اوس یې تقریبا زما نه 1 منټ واغسته د هغې نه وروسته دا خپل پروسیجر شروع کړو موږ به صرف ناسته کړو دې به ځان خپل کرکټر جوړوي صحیح ده اولنی تصویر یې جوړ کړو تاسو ریزلټ ولیدو نیکسټ تصویر به هم دې په ودن سیکنډز کې جوړ کړي تاسو به ریزلټ وینئ او کنسسټنټ کرکټر به وي زموږ سره په سټوري کې ها اخوا دې خوا باندې کنسسټنټ کرکټر زه درته ګارانټي درکوم بالکل کنسسټنټ کرکټرز به ها که تاسو غواړئ چې نیکسټ ویډیو مونږه د ای آی په وایس اوور راوړو اکثر بعضې کسان وي مونږ خپل وایس اوور کو او په هغې باندې افیکټ لګو نو ټایم ډېر لګي مونږ خپل وایس اوور نه کول غواړو یا چې اواز خراب وي نو د دې دپاره به درته زه بل لیکچر اله راوړم چې کله تاسو ماته 100 کمنټس وکړئ چې مونږ له نیکسټ اپیسوډ راوړئ په وایس اوور باندې نو تاسو به څه لیکئ وایس اوور چې کله ماته 100 کمنټس راغله په وایس اوور باندې وایس اوور چا ټایپ کو نو زه به انشاءالله نیکسټ اپیسوډ راوړم ټیک ده بل ایمیج ته ګورو چې د دې څنګه کوالټي ده او څرنګه جوړ شو دا تاسو یې نه د بل ایمیج هم جوړ شو صحیح ده زموږ سره په سټوري کې دوه هلکان دي یو په بلو کپړو کې دی یو په ګرین کپړو کې دی دا ګرین هغه هم جوړ کړو د بلو هغه هم جوړ کړو دا ګرین هغه دی تاسو لیدلی شئ دا ګرین کرکټر دی د ګرین کرکټر هغه هم جوړ کړو دا بلو هغه هم جوړ کړو ها دا ټوټل ایمیجز چې وشي نو زه به ستاسو سره بیا سکرین شیر کړم صحیح ده دا ټایم زه نور نه ویست کول غواړم څرنګه چې ما تاسو سره شیر کړی چې کله زما پرامپټس اکزیکیوټ شي او د هغې نه ایمیجز جوړ شي نو ها ایمیجز به تاسو سره شیر کوم نو تاسو کتی شئ زما دا پرامپټ هم کلیر شو نو تاسو دا ټوټل ریزلټ کتی شئ تر دې ځایه پورې سو فار سو ګډ دا تصویر وګورئ دا د زموږ مین کرکټر دی دغسې بیا زموږ سره بل کرکټر چې کوم دی هغه دا دی نو تاسو کوالټي هم کتی شئ د ویډیو د ایمیجز نیکسټ لیول ایمیجز جوړ شوي دي تاسو کتی شئ دوی دلته فوټبال کوي so far so good very excellent and professional way of creating in bulks images and bulks okay so this is very interesting very adorable and outstanding okay تاسو रिजल्ट कति से चौंका देने वाले रिजल्ट्स है ठीक है تاسو کتی چې ډیر زبردست ریزلټس ورکړي صحیح ده اوس په موږ داسې کار کوو که نه چې تاسو ته یو سټپ ښیم د هغې ستاسو تر مخکې به درته وښیم دلته کې چې کوم دی زما سره
تر دې ځای پورې ټوټل 30 بیچ راغلي دي، مطلب 30 ایمیجز راغلي دي. زه به ورته ووایم د دې د لاندې به تاسو داسې وایې نیکسټ بیچ، ځکه چې سټوري اوږده وي که نه نو تاسو به په بیچ کې مطلب یو بیچ په راغلی، ځکه چې چیټ جی پي ټي په یو ځای ټوټل پرامپټس نه ورکوي که نه، نو زه به ورته وایم چې نیکسټ بیچ. نو دی به اوس ماله نور تصویران نکړي. نو تاسو کتی شئ زموږ سره نیکسټ بیچ چې کوم دی دا هم تیارېدو والا دی. په دې کې تقریبا دوی موږ له ټوټل 10 نور هم راکړل، نو دا به زه د دې ځای نه کاپي کړم او هلته به یې بیا پیسټ کړم. صحیح ده، موږ الریډي دغه اخیستی دي. دلته کې به تاسو څنګه سټپ کوئ چې بل پرامپټ پیسټ کوئ، کلیر به ووایئ، صرف کلیر، او په دغه کې ځای کې به په پرامپټ سیکشن کې به دوباره نور پرامپټ پیسټ کړئ. زموږ سره تصویران الریډي شته دي، تاسو کتی شئ دې خپل تصویران ډیټیکټ کړل او بیا به پرې رن ووهئ. صحیح ده، رن به پرې ووهئ. په دې ځای کې چې کوم دی اوس په دې دوباره هغه زوړ حساب نه کړي چې چورلې به بیا به تصویر شروع کړي. دی به صرف زر ایمیجز ډیټیکټ کړي چې څومره ایمیجز دي د کریکټر تقریبا 6 دي، هغه 6 واړه به دې راوچت کړي، دلته کې به ایډ کړي او بیا به ډایرکټ دی خپل پرامپټ شروع کړي. تاسو کتی شئ ډېر زر کېږي، ټول ایمیجز دلته کې کتی شئ راویغستل. اوس ګوره ها پرامپټ ته ګوره دی به ډایرکټ ایکزیکیوټ شي ډېر زر. اوس به بلو شي، ګورئ ورته تاسو، او بلو شو او ډایرکټ پرامپټ ایکزیکیوشن شروع شو. نو دا بیچ هم ستاسو تر مخکې پوره کېږي. تاسو سره ما ویلو چې په یو کلیک باندې به 100 ایمیجز جوړوئ، نو طریقه یې دغه سیم ده. یو بیچ کې به تاسو پرامپټس راوچتوئ او ستاسو تصویران به جوړیږي. د دې نه مخکې موږ په ویسک ای آی باندې ویډیو جوړه کړل، هغې کې به موږ ایمیجز جوړول، خو په هغې کې تقریبا 3 کریکټر صرف ته ورکول شي، د 3 نه سیوا نه چې ورکول هغه بیا سټوري اکثر کنسسټنټ ني. نو که تاسو زما دا لیکچر ګورئ نو فلو ته راشئ، ګوګل فلو نور یوز کوئ او دا اټومیشن آن کړئ او خپل ټایم چې کوم دی هغه د په نسبت د نور کارونو کم تاسو لګولی شئ، په کم ټایم کې تاسو له ریزلټس ډېر هیوي درکولی شي. زه داسې کار کوم چې دا بیچ خو به پخپله کمپلیټ شي. زه کومه داسې چې دا لیکچر ختم کړم ځکه چې ویډیو ډېره اوږدېږي. Thanks for now and join our next lecture and Allah Hafiz.